درنو لدونکو تاسو بیا هم د رون سار خبرونه کې خراغلاس هم د خبرونه په دې برخه کې دیونه پر مهمه موضوعاتو باندې کتنه لرو چې دغه برخه د اتف سی په مرسته تاسو وړاندې کوي. اتف سی سلام، سار په خیر. مننه علیزه چې تاسو ته سلام او ټول قدرمنو لدونکو ته. طبعا په دې برخه کې د دیونه مهم موضوعات دي. یو له هغه مهم موضوعات څخه اتف سی د افغانستان او د امریکای ترمنځ امنیتي تړون ده چې په دې مسلې باندې په دې ورسې کې ډېر تودې خبرې روانې دي. داسې ویل کېږي چې لویه جرګه به را جوړېږي، د دغه جرګې له لارې به امنیتي تړون له امریکې سره ترسره کېږي. تاسو په دې برخه کې څه نظر لرئ؟ مننه علیزه صاحب، زه ګومان کوم هغه وخت رارسېدلی چې مشورتي جرګه، البته دا هغه لویه جرګه نه ده چې په قانون کې وړاندوینه شوې ده، دا مشورتي جرګه ده چې مشورتي جرګه باید را وغوښتل شي، ځکه چې د دې تړون مرکچیانو دا خبره څرګنده کړه چې تخنیکي برخې پای ته رسېدلي دي. پاتې کېږي سیاسي اړخونه چې هغه باید افغان حکومت له امریکې سره کښېني او بحث پرې وکړي، او دا خبره هم تقریبا د ولسمشر ویان څرګنده کړه چې یو یا دوه خبرې دي چې هغه تر اوسه پورې اختلافي پاتې دي، په دې باندې بحث روان دی. یو همغه د پردي تیری په مقابل کې د افغانستان د دفاع مسله وه چې تر ټولو مهمه هغه ده، او بله مسله هم چې تر یوه بریده تر بحث لاندې ده، هغه د په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو د قضایي مسؤلیت مسله ده. دا تخنیکی برخونه تقریبا د باندې مسلې دي. تخنیکی برخې بشپړې شوې دي، او اوس هغه تخنیکی برخه، هغه تخنیکی پروتوکول باید مشورتي جرګې ته وړاندې شي، ځکه تر دې مخکې دا خبره شوې وه چې مشورتي جرګه راځي او په دې باندې به تصمیم نیسي. د دغه جرګې له لارې آیا څه فکر کوي چې بالاخره پایله به څه وي او دغه سیاسي مسایل به ټول حل شي؟ زه ګمان نه کوم ولسي جرګه دغه تړون رد کړي، هیڅ کله یې نه ردوي. مشورتي جرګه بخنه غواړم، مشورتي جرګه تړون نه ردوي، خو ځینې شرایط بکې دي، البته په ځینو سیاسي شرایطو به ټینګار وکړي. د زمونږ د ولس غوښتنې معلومې دي، څرګندې دي، هغوی له یو شي نه ډېر په عذاب دي، او هغه دا چې د کورونو تلاشۍ لکه د شپې یو چېرته ننوتل یا په ځینو راپورونو باندې د خلکو د مشرانو بندیانول دغه مسلې دي، دغه مشکلات دي چې د بهرنیو ځواکونو سره لري. زه ګمان کوم مشورتي جرګه به په دې مسلې باندې ډېر سخت ټینګار وکړي، او دغه راز د افغانستان د دفاع د ضمانت مسله هم بېله شکه. زه چې په دې ملک کې اوسېدلی یم، د دې ملک د مشرانو د قومونو تر یوه بریده هغه ستونزې او غوښتنې ماته معلومې دي. دا خبره به هغوی په جدي توګه مطرح کړي چې کله دوی دلته پاتې کېږي نو څه دپاره پاتې کېږي. د افغانستان د دفاع ضمانت باید ورکړي. زمونږ اړتیا دا ده چې مونږ باید د پردي تیری په مقابل کې خوندي واوسېږو. دوی باید په سیاسي او حکومتي چارو کې مداخله ونه لري، په دفاعي برخه کې موږ سره مرسته وکړي، د امنیتي ځواکونو په روزنه کې مرسته وکړي، او د بهرني تیری په مقابل کې زمونږ هغه د خوندیتوب ضمانت ورکړي. مشران زمان ګیره نه داده چې مشورتي جرګه به هم دا خبره کوي. یو بل خبره ډیره په دې نظر دی چې چیرته دغه تړون له امریکای سره ونسی، کېدای شي د افغانستان برخلیک هم د عراق په څیر شي. تاسو په عمومي توګه خپل نظر وایئ چې آیا د افغانستان او د امریکای ترمنځ دغه امنیتي تړون به څومره وکولی شي د افغانستان او د امریکای ترمنځ ګټور تمام شي؟ ما مخکې په دې باندې خبرې کړې دي. زه اصلا په دې ګمان نه یم، په دې هر نه یم چې دغه تړون لاسلیک نشي، ځکه چې د دې تړون اړتیا هم امریکا احساسوي، هم افغانستان احساسوي، او هم د افغانستان د خلکو روحیه معلومه ده. عام خلک دا نه غواړي چې امریکای سره تړون بیخي ونه شي. تړون دوی غواړي، خو د ځینو شرایطو په چوکاټ کې، په هغه اډانه کې چې زموږ ملي ګټې غواړي ایجابوي. نو ځکه زه پوهېږم افغان حکومت او په ټولیزه توګه افغان دولت، افغان ملت په دې باندې پوهېږي چې دې تړون ته په اوسنیو حالاتو کې اړتیا ده. دغه راز امریکا هم پوهېږي چې زه اړتیا لرم چې دغه تړون دلته لاسلیک شي تر څو زما ماموریت دلته په سیمه کې بشپړ شي. کله چې بخښنه غواړم، دوه اړخیزه اړتیا موجوده وي، او له دواړو خواو نه پر اړتیا باندې معلومات هم موجود وي، واقف هم وي، بېله شکه تړون لاسلیک کېږي، خو په شرایطو باندې به سره بحثونه کېږي. نو هر لوری به غواړي چې خپل شرایط په مقابل لوری باندې ومني، او دا طبیعي خبره ده. یو څوک چې یو دکان نه سودا مخلي، هغه کې پیسې لاسره چنی وي، دا خو یوه لویه مسله ده، ډیره لویه
مهمه ملي مسله ده د افغانانو لپاره، طبیعي خبره ده، دا مسلې په کې راځي، دا خبره چې وګده هم شو هم دې لپاره. خو تړون زه په دې نظر نه یم چې تړون نه لاسلیک کیږي. په دې برخه کې بیا ځینې مخالفتونه هم تر سترګو کیږي چې د ګاونډي هیوادونو له لوري ترسره کیږي، په داسې حال کې چې افغان حکومت تل دا یادونه کړې ده چې موږ به چاته اجازه ورنه کړو چې د افغانستان د بل هیواد په خاوره باندې ګټه واخیستل سي. تاسو په دې باندې څه نظر لرئ چې ولې مخالفتونه د ځینې هیوادونو له لوري کیږي؟ ګاونډیو هیوادونو خو تر اوسه پورې خپل ټول زور او قوت کارولی دی، خصوصا په دې تیرو شپږو میاشتو کې یا یو کال کې چې د امنیتي تړون مسله رامنځته شوې ده، تر څو د دې تړون د لاسلیک مخه ونیسي. تاسو ګورئ چې بالکل د هغه جګړې د طبیعي حالت نه هم پورته، مثال بریدونه پیل شول، فشارونه ډېر شول پر افغان حکومت باندې، مهاجرین څومره وځورول شول، دا ټول هغه وسیلې دوی هدف څه ده؟ څه غواړي؟ دوی نه غواړي چې دلته نړیوال ځواکونه پاتې شي. کله چې نړیوال ځواکونه دلته پاتې کیږي، خو په دې اډانه کې پاتې کیږي چې د پر افغانستان د بهرني تیری د مخنیوي لپاره به چمتووالی ښیي، دغه پروتوکول کوي. نو دوی بیا نشي کولی چې په افغانستان تیری وکړي. او د دوی سیاست بدبختانه په افغانستان باندې د تیری سیاست دی، د افغانستان د لاندې کولو سیاست دی، د افغانستان د مستمره کولو سیاست دی. دوی ځکه د ناتو او د بهرنیو ځواکونو سره مخالفت لري، دوی خپل ټول قوت کارولی دی. خو زه اوس وزه ماته داسې ښکاري چې هم ایران هم پاکستان په دوی باندې پوهیږي چې امنیتي تړون لاسلیک کیږي. نو دوی باید نورې لارې چارې ولټوي تر څو دغه منفي ذهنیت چې د دوی او د نړیوالې ټولنې تر منځ مخ په ډېرېدو دی د افغانستان د مسلې په سر، هغه منفي ذهنیتونه راکم کړي. تاسو ګورئ د اسلام آباد او د تهران په سیاستونو کې یو څه د ځینو بدلونونو څرک تر سترګو کیږي. یوه بله مهمه موضوع تف صاحب، هغه د ولسمشر کرزي فرمان دی چې د انتخاباتو په لړ کې په دغه جریان کې چې باید یو دولتي کارکونکی یا هم هیڅوک نسی کولی چې د دولت له امکاناتونه د بل یا د یو کاندید په ګټه وکارول یا کار واخلي. تاسو په دې باندې څه نظر لرئ چې آیا دغه فرمان به څومره عملي بڼه ولري دغه کسانو پر وړاندې چې دغسې یو چلند ترسره کوي، د دولتي امکاناتو څخه یا هم دوی مستقیمه په دولت کې دي او په ګټه د یو کاندید کار کوي؟ علیزی صاحب، فرمان په خپل نفس کې ډېر ښکلی فرمان دی، خو د عملی کېدو زمینه یې ماته ډېره کمه ښکاري، ځکه چې تاسو همدا اوس ګورئ نومندانو سره چې کومو خلکو د انتخاباتو تر کمیسیونه پورې تللي دي په دولتي موټرو کې تللي دي. دولتي موټر د یو نومند سره ځي په انتخاباتو کمیسیونه پورې، هلته نوم ثبتوي. تاسو خو پوهیږئ چې حتی ځینې وکیلان هم دولتي موټر لري، دا د ولسي جرګې ځینې غړي خصوصا دا د کمیسیونونو مشران، هغه دولتي موټر دی ورسره. هغه چې یو کاندید سره درېږي هغه دولتي موټر استعمالوي، هلته ځي، دا د حکومت امکاناتونه د دولت امکاناتونه غلطه استفاده ده. یو دولتي مامور که وزیري که معینی که رئیسي چې په خپل موټر کې کښېني، د کاندید تر دفتره پورې ځي، ورسره خبرې کوي، یا کاندید سره د انتخاباتو تر کمیسیونه پورې ځي، دا د دولتي امکاناتونه نامشروع استفاده ده. دا خو پریده چې ځینې چارواکي خپل پرسونل راغواړي، ورسره تبلیغ کوي چې د نومانته رایه ورکوي په دفتر کې، دا خو بیخي کفر دی. حتی ځینو پیسې ورکړي دي، نومندانو سره خبرې کړي دي، نومندانو سره داسې اوس مشورې روانې دي چې ځینې چارواکي غواړي په خپلو پوستونو کې پاتې شي، هغوی سره تعامل کوي، هغوی دپاره کمپاین کوي. دا هغه مسلې دي، هغه منفي په اصطلاح مالی چې د انتخاباتو په برخه کې تر سترګو کېږي. یعنې تاسو په دغه برخه کې څه نظر لرئ؟ څومره یقین لرئ؟ جدیت غواړي. فرمان باید امنیتي ارګانونو ته، عدلي او قضایي ارګانونو ته، ملي امنیت ته، نور دغه څارګري ادارې ته، د تفتیش نه شروع اداري فساد سره در مبارزې پورې، دغه ټولو ته باید مکلفیتونه وټاکي. دوی باید ګرځنده ټیمونه ولري او وګوري چې چیرته د کوم نومان سره دولتي موټر یې هغه ودروي، سړی کته کې سره نوالی. یعنې ستاسو باور دا دی چې دا فرمان صادر سوی ولې عملي بڼه به ونه لري؟ او ما ته مشکل ښکاري چې ولسمشر وکړی شي دغه خپل فرمان عملي کړي. خو فرمان په نفس کې ښه فرمان دی، قانوني فرمان دی، خو د عملي کېدو زمینې ماته ډېرې کمې ښکاري. یو بل مسله چې همدغه د انتخاباتو پورې اړه لري، د انتخاباتو مسایل خو ډېر په توده توګه روانه ده او خلک ډېر په هر ځای کې پیباندې خبرې کوي. یوه خبره چې دا د کاندیدانو په جوړښت یا ترکیب باندې چې د معاونینو له اړخ نه ځان ته جوړ کړي، تاسو څرنګه ارزوئ؟ یوه خبره خو علیزی صاحب ما مخکې هم کړې ده، بدبختانه په دې کې به هم کورنۍ او هم بهرنۍ لاس وي،
دغه دواړو لاسونو په شریکه داسې یوه منصوبه جوړه کړې ده چې د افغانستان راتلونکی ولسمشر هغه باید د افغانستان د اکثریت خلکو رایې ونه لري، ځکه دا جوړښت د نوماندانو او د مرستیالانو داسې سره تنظیم کړی چې دغه ټول قومونه او ټول ګوندونه او هر څه سره ویشلې دي. مثال یو ازبک قوم دی، کم تر کمه 15 مرستیالان لري، یعنی د دوی رایې یو چاته نه ځي، تقسیمېږي. مثال هزاره ورونه دي، و اته مرستیالان لري، تاجکان هم دغسې، پښتانه هم دغسې سره تقسیم دي. زه ګمان کوم دا داسې یو جوړښت دی چې د راتلونکي ولسمشر باید قاطع رایې ونه لري تر څو پیاوړی ولسمشر نه وي، ځواکمن ولسمشر نه وي، او د خلکو د پر ارادې اتکا ونه لري او نورو خلکو سره د افغانستان د ملت د استازي په توګه معامله ونه کړي. یعنی ستاسو په اند دا جوړښت باید په کوم ډول وای؟ خبره دا ده، ګوره، یو ګوند زه درته ښیم شپږو نوماندانو ته مرستیالان ولې ورکوي؟ دا خو منطق نه لري، هیڅ منطق نه لري چې یو ګوند پاسېږي شپږ مرستیالان ورکوي نوماندانو ته. معنی یې دا ده چې په خپله د دې ګوند رایې په شپږو برخو باندې ویشي. همدغسې ټول ګوندونه داسې شوي دي، د وحدت ګوند، د جمعیت ګوند، مثال د جنبش ګوند، حزب اسلامي، حتی چې دا لومړی ځل ده چې زه په حزب اسلامي کې هغه ګورم چې یو غړی یو چا سره مرستیال کېږي، بل یې راځي چې زه په خپله نوماند یم، او هلته مرکزي حزب اعلانوي چې دوی په خپله په خپل سر تللي دي. یعنی معنا یې دا ده چې بالکل ویشل شوي دي دغه ټولې رایې، او دا بله محاسبه نه شي کېدای د دې تر شا، غیر له دې نه چې ولسمشر باید د خلکو د اکثریت و رایونه برخمن نه وي، یو کمزور ولسمشر وي. یو بل خبره چای څه فکر کوي په دومره کاندیدانو کې چې دوی ځان نومند کړي ولسمشر ته راتلونکي کې، آیا د دوی دغه کاندیدی به تر اخره پوری پاتې کنه تر یو حده پوری وي؟ علیزی صاحب دا خبره ثابته ده، داخل افغانستان دی، کله چې د هغه خبره کېږي، د نومندۍ خبره کېږي، هغه پروسه پیلېږي، پاره کوڅه کې یو کاندیدی اوس خو وخت هم کم و، خو تاسو ولیده چې په آخري ورځ تقریبا 14 کسانو نومونه ثبت کړل، او ویشتو ته دا اوس هم د ولسمشرۍ نوماندان رسیدلي دي. خو د دې نوماندانو یوه برخه دا ده چې صرف غواړي نوم یې واخیستل شي، او داسې انګېرنه دلته زموږ په ټولنه کې موجوده ده چې یو څوک ولسمشرۍ ته کاندیدي هغه مشهوره کېږي. حال دا چې دا خبره سمه نه ده، د ناکامۍ یوه ټاپه د دې پر تندي لګېږي، بل شی نشته. ځینې داسې دي چې په دولتي پوستونو کې کار کوي، او محاسبه یې دا ده چې خپل دغه چوکۍ وساتي، نومان کېږي چې بیا یو بل نومان سره، یو بل قوي پیاوړي کاندید سره معامله وکړي، او ورته ووایي چې زما دغه پوست وساتم، بیرته ما ته راکه، زه درته رایم. څه فکر کوي دې هدف سره دوی خپلې موخې ته رسېږي؟ ځینې داسې دي، راځم دې خبرې ته، ځینې داسې دي چې هغوی که په دولتي پوستونو کې نه دي، غواړي چې چوکۍ ترلاسه کړي، ځکه درېدلي دي د یو نومان په توګه، وروسته به دغه محاسبې کوي. او ځینې هم داسې دي په افغانستان کې، بدبختانه ما مخکې یادونه وکړه، دا یوه منصوبه ده چې باید ولسمشر د اکثریت خلکو د رایې نه برخمن نه وي، ځکه په دې کې بهرني لاسونه هم دي، ځینو ته پیسې ورکړي دي، امکانات ورکړي دي چې ودرېږي، تر څو دا دوی ته به ویلي چې ودرېږه چې جمهور رئیس شي. خو شاته چې کومه محاسبه ده، هغه دا ده چې د افغانانو رایې سره وویشل شي، تقسیم شي. له دې نه هدف څه ده؟ مطلب دا دی چې پیاوړی قوي ولسمشر نه وي چې به هر چا سره کښېني، په میز کې دقیقه او سمه او قوي محاسبه وکړي، کمزوری ولسمشر چې هر څه ورته ووایي هغه ومني. یعنې دغه مسایل کولی شي د قوت تر سوال لاندې یوسي، او نسي کولی په ډاډه زړه قوت وکاروي. ولسمشر چې پیاوړی نه وي، قوي نه وي، د خلکو د اکثرو خلکو رایې ونه لري، هغه نه په کورني سیاست کې کوټلې قاطع ګامونه اخیستی شي، او نه په بهرني سیاست کې، ځکه چې کمزورتیا وي ټولو ته معلومې دي، او هغوی پوهېږي، بس فشارونه پرې راوړي، او هر څه چې وایي هغه ورباندې مني. خو دغه نوماندان زه ګمان نه کوم چې دغه اوویش نوماندان پاتې شي، دا تقریبا میاشت یوه نیمه میاشت وخت دی، دوی به تر هغه تاریخه پورې چې کمیسون ورته ټاکلی دی، یو بل ته به تیر شي، ځینې به معاملې سره وکړي، او دا ټول ملت ته معلوم دی چې پیاوړي نوماندان درې څلور دي، ډیر زیات نه دي. کنه مثال ډاکټر صاحب اشرف غنی وي، استاد سیاف وي، ډاکټر صاحب عبدالله وي، کېدای شي د زلمی رسول په څیر ځینې څیرې هم وي. تقریبا دغه 4-5 نوماندان دي، دا نورو سره به دوی تعامل کوي. بالاخره زه ګمان نه کوم چې ټول پاتې شي، یو څه به کمیږي. بله خبره د سپین چک مسله ده چې د بلخ ولایت والي ښاغلی عطا احمد نور کړی و چې
ماته د لومړی مرستیال په توګه کله چې وړاندیز سوی و، د دې وړاندیز د منلو په خاطر د 100 میلیونو ډالرو په ارزښت باندې پیسې او همدارس حتی سپین چیک راته پیشنهاد سوی. خو په بله ورځ کې بیرته هغه خپله خبره اخیستې و. دا څه معنا ورکوي چې یو ځلې وایي چې ماته سپین چیک وړاندیز سوی، بل ځلې بیا بیرته خپله خبره اخلي؟ دا څومره واقعیت لري؟ علیزاده صاحب، تر هغه وخته پورې چې دغه مسله میډیایی شوی نه وه، خود عطا محمد نور او د ولسمشر ترمنځ یوه شخصي خبره وه. اوس هم که چېرته دا خبره دعوې ته نه رسېږي، مثال عدلي او قضایي ارګانونو ته نه محوله کېږي، د دوی دواړو ترمنځ یو تبلیغاتي کمپاین دی. خو زه دا وایم چې که چېرته په رښتیا سره استاد عطا غواړي دغه مسله رسمي کړي، نو د تبلیغاتي کمپاین پر ځای عدلي او قضایي ارګانونو ته مراجعه وکړي، بیا هغه وخت دا مسله د څېړنو د تحقیقاتو وړ ده. یا که ولسمشر غواړي چې دا مسله ثابته شي، ځکه چې پر دې باندې تور لګېدلی دی، یو لوی تبلیغاتي کمپاین دی که نه د سړي پر خلاف، هغه هم کولی شي عدلي او قضایي ارګانونو ته راجعه کړي، وظیفه ورکړي. او څارنوالي هم صلاحیت لري، ګوره یو مسؤلیت دی یو صلاحیت. کله چې مسله میډیا ته راوځي، سارنوالی صلاحیت لري چې د هغې تحقیقات وکړي. خو چې څو پورې مدعي ونه درېږي، بیا مکلفیت د سارنوالی نه جوړېږي چې مدعي مدعي علیه معلوم وي، هغه پسې نه ګرځي. د دې خبرې کول څه معنا لري عاطف صاحب؟ تبلیغاتي کمپاین دی، ما مخکې وویلې تبلیغاتي کمپاین دی، بل څه نه دی. د خلکو د ښېګڼې په خاطر دا خبر نه ده کړې، خپله ګټه په نظر نه. خبره دا ده چې دا خپل سیال خپل حریف تر فشار لاندې نیسي، د خلکو ذهنیتونه اړوي. دا هغه د کمپاین د تبلیغاتو یوه برخه ده. کیدای شي ځینې نوماندان د ولسمشر له ملاتړ نه برخمن وي او برخمن دي، معلومه خبره ده. کنه نه که سبای ولسمشر به کیدای شي ووایي چې زه د چا ننګ کوم. او یو کاندید عطا محمد نور له ملاتړ هم برخمن دی. دا کمپاین دی، تبلیغاتي کمپاین. خو چې کله مسله تور پوری کولو ته رسیږي، دا بیا هغه اخ پیدا کوي، جرمی اخ پیدا کوي. که چیرته عدلی و قضایی ارگانونه وغواړي دا مسله څېړلی شي، که چیرته جمهور رئیس وغواړي وظیفه ورکولی شي، او که چیرته استاد عطا وغواړي دا مسله په خپله په رسمي توګه راجع کولی شي. که نه تبلیغاتي کمپاین دی، یو د بل پسې کوي. بله خبره د ولسي جرګې له لورې د ځمکو د غاصبینو د نومونو افشا کول و چې دوی دوه اونۍ وخت ورکړی و. تقریبا دغه وخت تر ډېره بریده خپل اندازې نه هغه وخت تیر سوی، ولې ولسي جرګې په دغسې یو اقدام باندې لاس پورې نه کړل شي د ځمکو د غاصبینو نومونه افشا کړي؟ تاسو په څه نظر یاست چې ولې؟ علیزی صاحب، داسې وختونه بدبختانه بیا هم بدبختانه داسې وختونه ډېر وخت ټاکل شوي دي، وختونه تیر شوي دي، اجراءات پې نه دي شوي. هغه د خادم صاحب یو بیت و چې مدې شوې تیرې په دې لار رانغی نه راځي. ګورئ، کله چې جلالي صاحب د کورنیو چارو وزیر و، د نوم د لیست او د نوم د افشا کولو خبره مطرح شوه او د وزارت نه استعفا ورکړه، استعفا سره سم وویلې چې زغه نومونه زه اخلم. هغې نه تقریبا تر اوسه پورې اته کاله تېرېږي، هغه نومونه چې څه شول، هغه لیست چېرته دی؟ د شجاعي د نیولو درې ځلې ژمنې وشوې په همدې ولسي جرګه کې. وزیر د داخلې ورغی، مشتبه پتنګ دوه ځلې وغوښتل شو، او په درېیم ځل په وزارت کې ژمنه وکړه چې زه دا نیسم، په یو هفته کې نیسم، په دوو هفتو کې نیسم، نه پوهېږم په درې ورځو کې نیسم. شجاعي چیرته دی؟ وزیر له خپلې دندې ګوښه شو، د وزارت دوره یې پای ته ورسېده، شجاعي هلته ګرځي. د ولسي جرګې هم چې کله دا خبره یاده شوه، ما په هغه ورځ وویلې چې دې ته حاجت څه و چې دوه هفتې وخت څېړنې تاسو کړي دي، تحقیقات بشپړ شوي دي، لست لرئ، خو مهرباني بیا نو دغه دوونو یا د ټاکل هدف نه څه؟ ګورئ، خلک حق لري چې شک وکړي، هم د ولسي جرګې په غړو باندې او هم په دې وزیرانو باندې چې تاسو په میډیا کې وایئ چې ما سره لست شته افشا کوم، نه افشا کوئ. معنا یې دا ده چې په سړي باندې فشار راوړئ چې زما برخه م راکړه، که نه دې افشا کوم. خلک بیا حق لري چې دغسې شک وکړي، هم په ولسي جرګې باندې، هم په وکیلانو باندې، په نورو باندې، هم په وزیرانو باندې. ولې کله چې وخت ټاکئ، اول وخت ټاکلو ته اړتیا نه وه، ستاسو څېړنې تحقیقات بشپړ شوي وو، ځکه په ډاډ سره مو په ولسي جرګه کې دا خبره یاده کړه چې لیست موږ سره موجود دی او افشا کوي. اول خو دې ته حاجت نه و چې تاسو وخت کېدئ، چې بیا کله وخت هم کې خوده وخت پوره شو او اوس په کمپاینو پسې یاستئ، مصروف یاستئ، هر یو د یو نومان پسې ګرځي. اصلي مسلې پاتې دي، د ملت تاسو وعده کړې وه چې دغه نومونه مونږ اخلو، که نه اخلئ نو ملت حق لري. دا زمونږ د قانون
په خپل د جزا د قانون له احکام سره سم دوی د جرم شریکان دي. یو څوک په هیګي اسناد لري په اوچا باندې دغه جرم کړی دی، مثال دولتي پیسې د ملت پیسې خوړلې دي، اختلاس کړی دی او ملت ته خیانت کړی، اسناد لري، مدارک طریقه نه افشا کوي، هغه شریک جرم دی، د جرم شریک دی، هغه زموږ د جزا د قانون له احکام سره سم. دغه وکیلان که دا نومونه نه اخلي دوی په خپل د جرم شریکان دي. که وزیر صاحب نوم نه اخلي او پوهیږي دا د جرم شریک دی، که د اداري فساد سره د مبارزې عالی اداره نومونه اسناد لري او نه اخلي دا د جرم شریک دی، که سارنوالي دغه کار نه کوي سارنوالي هم شریک دی. علت څه ده عاطف صاحب چې په ډاډه زړه باندې یو ارګانس کول په بل باندې؟ دوه درې خبرې دي علي صاحب، واقعاً هغه څه چې دوی کړي دي راوباسي. دوه درې خبرې دي. اول خو دا ده چې دا نفسونه پاک نه دي، نفسونه پاک نه دي، ځکه چې مدارک پیدا کیږي دوی داخلي تطمی کیږي چې پرې دی مې افشا کوي. دویمه خبره دا ده چې مافیایي ډلې دلته قوت لري، هغوی کېدای شي له ځینو لارو نه فشار راوړي په وزیر باندې، په وکیل باندې او په دوی باندې چې دا هغه مه کوي. او درېیمه خبره کېدای شي دا دغه د افغانستان اداري سیستم دغه بروکراسي ډېره پیچلې ده، خو په ځینو حالاتو کې دا بروکراسي پورې مربوطه خبره نه ده. مثال وکیل لست لري، پارلمان ژمنه کوي چې زه دا لست افشا کوم، د هغې مخه هیڅ بروکراسي نه شي نیولی، یا به فشاري ور باندې او یا به تطمی شوي. څه فکر کوئ، آیا دا لاره بښنه وه چې پارلمان پوهېده چې موږ نسو کولی دغه نومونه افشا کړو، یا د ولس پر وړاندې به موږ کوم ځواب ورکوو کله چې موږ ژمنه کړې له دې نه دغه موضوع هیڅ نه وای رابرسېره کړې؟ نه، د دې طرفدار خو زه نه یم چې بیخي پټ پاتې شي، خو دوی خو توان نه لري چې هغه افشا کړي. توان زه د دې خبرې طرفدار هم نه یم چې پارلمان په سل په سلو کې توان نه لري. توان لري، بیا ولې دې اقدام نه کوي؟ یا به تطمی کیږي او یا به ځینې اړیکې د نه غواړي چې هغه سیاسي اړیکې خراب شي. زیاتره په دې نظر دی چې ولسي جرګه کې خپله غړي همدغه د ځمکو په خاص باندې تورن دي او دوی نومونه بلکل د ولسي جرګې د مشرانو جرګې د غړو نومونه اخیستل شوي دي، دوسیې ورپسې جوړې شوي دي. خو بله خبره تر دې مهمه دا ده چې دوی اسناد لري، مدالک لري، نه افشا کوي، دوی په خپله د جرم شریکان دي. نو تر دې یو بل څه چې موږ په افغانستان کې عاطف صاحب ګورو، کله چې یو څوک په موقف کې هغه نه کوي چې په هغه جدي توګه چې خپل اقدامات دي او ستونزې په اړه وکړي ترسره کړي، کله چې د هغه خپل دریځ نه لري څه، بیا دوی افشاګري کوي یا د هغه چا نومونه اخلي چې دوی په ځینې مسایلو باندې تورن وي. دا علت یې څه دی؟ د دې علت یې دا دی چې تر څو پورې په خپل چوکۍ کې وي، د خپل چوکۍ د ساتلو لپاره تر اخري ورځې پورې معامله کوي، د خپل موقف د ساتلو لپاره تر اخري ورځې پورې معامله کوي، شراکت کوي په دې جرم کې. چې کله پوه شي چې اوس زما برخه پکې نشته، بیا وروسته افشا ګري کوي. لکه بلا تشبیه د غلو یوه ډله چې په شریکه چېرته غلا وکړي او یو ته بیا برخه خپله ونه رسېږي، بیرته راووځي، پوه شي چې ما ته افشا نه رسېږي او افشاګري وکړي چې دا د غلو ډله ده او دغه شی غلا کړی ده، لکه خو تم پکې وي، تم ورسره شریک وي. او دا بې معنا نه دی؟ هغه ده بې معنا خبره ده، خو دا قاعده ده، دا قاعده ده چې چېرته سره په تقسیم باندې نه جوړېږي، بیا بل افشا کوي. مننه کوم عاطف صاحب، درنو لیدونکو، درنو سر خپرونه په همدې ځای سرته رسېږي. تر راتلونکي خپرونې پورې مو په لاس فارم خوشحاله شي بي.